شکریا ادا کوم چې تاسو اټ کنسلان د پاتې دی هغه د خپل ادارې په داسې ډول کې تاسو کو چې ګینن دا زمونږ او زمونږ د سټاف او زمونږ د سټوډنټ باندې انکریجمنت او به په پدول شي او زمونږ چې لکه کوم څه څه قسم نغي او زمونږ شیر وو نور زه ته هم پته ولګي چیرې زمونږ په دې اداره کې چې دا خپل کوم ځای دی رسول دی دغه شوی دی ان شاء الله د خپل د سرکې مناظر چې دی نو یې په خطا یې کوي باندې او ان شاء الله ول عزیز څنګه لري په مې ساتو ډیسپلن هو لکه کالج کې موږ کوشش زای ټاپ چې دا د دې کې نه غږه ستاپ موږ سره ډېر مختصر دی خو بار الله کې چې کوم قربانه ورکی کوم وخت ورکی کالج لا زمونږ نن سبا خو تاسو خپه د جدول د کې مختلف کسانو چې تاسو نشو مشو سره دغه خبرې را درکېږي خصوصا په ادارو کې ټول ټاپ ادارې چې کومې د هغې شکار شوې دي ابلو زو مسل د کوم څه چې ګوډ پر دې پر نو کاري وال چې کوم دی نو کله راځي تکړه چې موږ درځو موږ دایز بار کې ځای یو اویرنس پروګرام دلته کو کومه چې ګلای مزرت زکو کو چماتې زمونږ مل اندیان شروع دي او چې موږ تر 12 بجې پرچې نو داغه نه پستی چې اندیان شروع بیا تاسو موږ ټندر په دغه دا ډیسپلین خو زمونږه کاري تاسو په خپل تاسو وړاندې شي زمونږه دی چې ان شاء الله دا په خو ادارو کې شمار شي ځکه چې زمونږه تیر کال هم په بی اے کې چې کړه اخري بی ایس بیچ کې چې دی زمونږه یو ټاپر هم دی بالکل یونیورسيټي په صاحب یونیورسيټي ټاپ کړی دی کوشش کوي زمونږه دغه دی چې زمونږه کم دلته کې بیسیک تعلیم د پاره چې کم نیډز دي چې هغه بلډینګ دی سپیس دی او ټیچر دی چې دا موږ ته کومه څه دی پرووایډ شي چې کېدل ته کې موږ سره دوه بی ایس ډیسپلینز دي یو فزیکس دی یو انګلیش دی دواړو لپاره د سټاپ هم کمی دی او د سپیس هم کمی دی زمونږ څه کار چې څه کله دلته کې راغلم یکم جنوري 2018 کې موږ دریو ډیپارټمنټس د باره ولیکل ځکه چې د علاقې ضرورت ته موږ وکتل دا چې بجې وسیع علاقه دی په غریزه علاقه ده نو موږ دغه د علاقې ضرورت ته وکتل نو موږ درې ډیپارټمنټس وغوښتل خو چې کله موږ انفراسټرکچر هغې ته ورکړو چې موږ سره کلاس رومز دي شته موږ سره د سټاپ کمی دی نو هغې موږ ته د هغې اپرو ور نه کړو اوس موږ تیر کال یو کوشش کړی او پای کې زه د ګور زمان صاحب خصوصا ډېر زیات مشکور یم ځکه چې هغه خپل اثر ذاتي اثر رسول استعمال کړ او هغه بلډینګ زمونږ د بی ایس او شو پریلیمی ریسر د هغه شوې ده تقریبا ان شاء الله ولې ډېر زړه ته کوي د هغه لپاره 30 ملیونز روپیه راغلي دي ان شاء الله څه کوم پاره ولې کاش یو دیګر را روان وخت کې خو خیر ان شاء الله ولې چې کېږي زمونږ اداره په خو ادارو کې شماري په خیر بسم الله الرحمن الرحیم زمان قائم احمد دے دا اسسٹنٹ پروفیسر کیسیت باندې په گورنمنٹ ڈگری کالج شوا کې کار کوم شوا کالج چې کوم دے نو دا ڈگری کالج دے او د ضلع سوابه د ټول نه پاپولیټډ زون چې کوم دے نو هغه تحصیل رزل دے تقریبا زمونږ د دې تحصیل آبادی چې کوم دے نو لک بگو شپږ لکا د دې تحصیل آبادی را بیا چې کله موږ د دې کالج خبره کوو نو دې باندې ډېر زیات هغه کلی دی چې پای کې آبادی ډېره زیاته لکه شوا یونین کونسل شوا پرملو نارنجی شاهجانا اسوټا کالو خان ادینا تورلاندې ډاګې نو بس غټه مسله خو د ټول نداره چې دا ډېر پاپولیټډ زون دی او په دې رزلو کې یوه صرف تعلیمي اداره را یعنی ګورمنټ ډیګری کالج شوا په دې وجه باندې چونکې سټوډنټان ډیر دي آبادی ډیره ده او سیټس موږ سره لمیټډ دي نو دغه یو مسله ده چې اکثر ماشومان د داخلو نه پاتې کیږي او دا غټه وجه ده چې موږ ته ګورمنټ سره
دغه کړی دی چې سوره سیټ مونږ ته الاټ مونږ د اغه نه هر کال تقریبا 100% مونږ د اغه نه سیوا داخلي کو خو بیا هم ماشومان د داخلونو پاتې کیږي او اغه چې کم دی نو یو قابل خو اکثر پکې داخلي ونه کی نو پرې دغه پاتې شي تعلیم نه محروم پاتې شي نو غټه مسله او دغه د کالج په والی سره کومه خبره وکړو نو د کالج بلډینګ خو ډېر ښایسته بلډینګ دی ښکلې بلډینګ دی خو کمرې کمې دي د کالج او رقبه چې کمه ده کمه ده ځکه چې دا بلډینګ بنیادي طور باندې د هایر سیکنډري سکول دپاره دغه شو منظور شو خو مولانا په دې حقانی صاحب چې هغه وخت کې د تعلیم منسټر او د دې خلکو ته وینا وکړه نو دا کالج چې کوم دی دا سکول چې کوم دی دا د ایلیمنټري سیکنډري ایجوکیشن نه دا واغستو او د هایر ایجوکیشن ډیپارټمنټ ته ورکو پای کې کالج جوړ شو نو چونکه بنیادی طور باندې را بلډینګ جوړ شو د سکول لپاره دی او جوړ شو پکې کالج نو کمرې په هغه لحاظ سره کمرې مون سره کمرې د سکول مطابق جوړ کمرې د سکول مطابق جوړ شوې دی او دا اصل کې د انټر کالج د انټر کلاسز لپاره او اوس په دې کې د ماسټر لیول پورې تعلیم ورکول کېږي یعنی مون سره ډیګري هم شته مون سره دې ټیم کې بیس هم شته نو دغه والی سره دغه شته دې کې بیس شته نو بیس استمجت پکې شته د بیس خو دار چې بیس خو ډیر ایڈوانس ډیګري ده او انټرنیشنل ریکګنایز چې کوم ډیګریز دی په هغه کې دا ده هغه لپاره چې کوم فیسیلیټیز په کار دي نو دغه کې دا وایم چې په خیبر پښتونخوا کې به چرته شاذ نظر یا کم از یعنی یعنی 1% یا 2% کالجونه به داسې چې هغه به برابر وي خو بیا هم د سرحده پورې مونږ سره شته لیکن کمې ډېر شته لکه د سټاف په والی سره هغه شان لایبرري مونږ سره نشته هغه شان لیبورټري مونږ سره نشته مونږ سره په دوه ډسپلینز کې بیس دی په فزیکس کې او په انګلیش کې نو هغه د هغې لپاره چې سوره سټاف ریکوایرډ دی اگر چې زموږ خو دا ابتدایي لیول لري مونږ اوس څلورم سمسټره پورې په دوه ډسپلینز کې لاړو نو زمونږ د اوسه پورې خو ضرورت برابرېږي لیکن چونکې بره به اوس دا فیور انګلیش باندې کیږي لاندې خودی سره چې کم دی نو پاکستان سټڈیز شو اسلامیات شو پولیټیکل ساینس شو کمپیوټر شو خو بره به دا اوس صرف انګلیش کلاسز باندې کیږي نو دا هغې لپاره د سټاف مسله زه مخصوصوم او مونږ ته داسې ښکاري چې دا به مونږ ته دا مسله شته او د بلډنګ والی سره خو د بیس بلډنګ چې کم دی نو ګورمنټ مونږ ته پیسې منظور کړي دي او ان شاء الله امید درو چې په دې کال کې به دې باندې کارم شروع شي او ډېر ښهستا خپل او معیاري بلډنګ به کوم دینو جوړ شي ډېر ډېر مننه او مونږ په ډیګری کالج او خال کې موجود دي دا وخت چې لکان کوم پیپر دي دا یې په حواله او د کالج د ډیسپلین په حواله به دلته مونږ د دلته سټوډنټانو ته پوښتنه دا وخت ما سره یو سټوډنټ ناست دی دا یې په حواله به تاسو ته پوښتنه کوي ډیسپلین په حواله جی دا سره ته خپل نوم تحسین الله دا ټیچران برابر کې زموږ اردو ټیچر ترانسفر شوی دی دلته نه دا مسله ده او پولیټیکل ساينس ټیچر را سره نشته دی او دا سټټیسټیک والا را سره نشته دی نو کلاسونه مس کیږي ټایم ځای کیږي اسی دا هم سره یو بل وکړل نه ستې دا بل هم تینتا هغه په خاله به تاسو دا ته وایي چې انت تاسو څه مسایې نو شي هغه هم سره برابر خو سب ټیچرانو پرابلم نه او موږ سپورټ په ګراوند نشته راکا ټیچر سپورټ په اړه نشته نو نه تاسو باندې شوی دی ٹیچر ضرورت ہے گراؤنڈ ضرورت رہتا ہے لیکن پھر مسائل آتی ہے گراؤنڈ والی زندہ باد پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد